زه له ټولو نه اول د ګران مشر سردار بابک حسین صاحب شکریه ادا کوم چې دی موږ ته نن له پېښور نه ځان راورسوو او خپل حلقه کې الیکشن و خپل مصرفیات یې پرېښول زموږ او تاسو هغه یې زور اول وګڼله هغه ته راغی او زه د پنجاب صدر شکریه ادا کوم منظور احمد خان صاحب چې کله موږ دی پنجاب ته راغوښتی د ده سستي نه ده راکړی زموږ سره جنرل سیکرټري د پنجاب بادر خان وردي صاحب د هغه شکریه ادا کوم او د دې جلسې صدر د انتظام کوونکي چې څومره دي او زموږ ضلعي صدر منیر خان شکریه ادا کوم چې نن اوله جلسه په دې منډي بولدین کې د عوامي نیشنل پارټۍ اوله جلسه ده انشاءالله داسې نه ښکارېږي لکه اوله جلسه نن وګورئ د پښتنو سیلاب ده هر خواته پښتانه دي خبرې به زه خپل ټیم بابک صاحب ته ورکوم زه خو روزانه تاسې سره خبرې کوم زه نن دا د تاسې جوش بلبلا او خوشحالي نه هم دا تاسې راتګ په ایمان سره خوشحالي نه خبرې نه رانه کېږي چې دا څومره په ګڼ تعداد تاسې راغلي الله خوشحاله او باد وساته मेरे यहाँ पे जितने भी मंडी बहाउद्दीन की आवासी है सबका शुक्रिया अदा करते हैं जो यहाँ पे आज अवामी नेशनल पार्टी के जलसे में शमूलियत किया है और आए और हमारी इस्तकबाल किया है अल्लाह ताला उन्होंने हमारे इज्जत किया अल्लाह ताला उनको इज्जत है और हम से उम्मीद है इनसे करते हैं कि हमेशा अवामी नेशनल पार्टी का सुर्ख झंडा तान के रखेंगे وای د ټولو پښتنو د ټولو د پښتنو د سرګوله د ټولو پښتنو د سرګوله سردار بابکه الله دې تازه لره چې یار د باندې یمه نن به سردار بابک خبرې درته کوي زه د هغه سپین ږیرو شکریه ادا کوم چې نن سهار نه دلته ناست دي او سهار 5 بجې دلته کې انتظار کړی او ځینې د منډي بهاولدین نه ګجرات زموږ بریم خیل او زه د خپل نوي صدر امیدوار ایوب خان صالحخیل شکریه ادا کوم چې موږ سره پارټۍ کې شمولیت شوی ده او نور زموږ اکبر خان ګجرات جنرل سیکرټري زموږ چې څومره نوي صدران دي خفه کېږي دي نه د هغه ټولو مهرباني سردار خان صاحب زمون فتح خان یوسف خان رحیل خان شهباز خان دا د ټولو شکریه ادا کوم چې د ملک د ډینګې او د هر خوا نه چې نن راغلي دي او تمام ورځې زموږ انتظار کړی تاسو ته به سیاسي خبرې او هغه خبرې ټولې به تاسو ته میاں صاحب کوي زه نن تاسو ته پته ده زه تاسو ته یوه ګنټه خبرې کوم خو لیکن نن به زموږ مشر خبرې کوي وایي څه ښکلې باغ ده طوطیان پکې چغېږي بچوړې د کاغې څه سو زمریان پکې ولاړ دي هغه شغال نور څه سو خوشحاله دي